बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। नन ज़मूंग टॉपिक द टाइप्स ऑफ न्यूरॉन पेज नंबर 7 दे और यूनिट नंबर 1 KPK टेक्स्ट बुक दे। न्यूरॉन बारे के मंगा मख के देना मख के लेक्चर के मंग वैल्यू च न्यूरॉन से शे दे कार संग कई और दा दे शक्ल संग दे स्ट्रक्चर ऑफ न्यूरॉन मंग वैल्यू मंग दा वैल्यू छे न्यूरॉन न ज़मूंग ठोल वजूद डक थे और ज़मूंग द वजूद च सोना पैगामात तीन आगा द न्यूरॉन पर ज़रिया बांधे ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड तसी और ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड पागे बांधे प्रोसेस कई और आगे द पर ऑर्डर तैयारी और आगा ऑर्डर च कम देनो आगा वापस बॉडी ता न्यूरॉन वापस रोड़ी और आगा बॉडी आगा से कार कई नन बमुंगा दगा न्यूरॉन टाइप्स वायु जे दगा न्यूरॉन सो टाइप्स थी ऑन द बेसिस ऑफ देयर फंक्शन न्यूरॉन आर ऑफ 3 टाइप्स वही च द कार लिहाज सर द न्यूरॉन 3 किस्मने दी द कार लिहाज सर वली वही چې न्यूरॉन असल کې د دې شکل هټول یو شان وي خو کارونه بدل دي د دې د وجې نه د په درو قسمونو باندې تقسیم شوی دي هغه درې قسمونه کم دي په هغه کې د ټول نړمبې سنسري نیورون دي دویم نمبر چې کم دی هغه موټر نیورون دي او دریم نمبر هغه انټر نیورون یا اسوسییټ نیورون هغه ته وایي پښتو کې ته مخکې نه لږه شان خلاصه وایم چې بیا وروسته د هغې کتاب وایو چې هغې کې څه وایي سنسري نیورون څنګه چې موږ مخکې ټاپکس کې ویلي دي چې سنسري نیورون هغه نیورون وي کوم چې د باډي نه میسج یا پیغام هغه دماغ او سپاینل کارډ طرف ته وړي هغې ته سنسري نیورون وایي موټر نیورون چې د برین او سپاینل کارډ نه واپس میسج باډي ته راوړي د واپس د راوړو کار دی نو هغې ته موټر نیورون وایي او انټر نیورون یا اسوسییټ نیورون هغه نیورون ته وایي کوم چې د موټر نیورون او د سنسري نیورون په منځ کې کنیکشن قایموي اسوسییټ یا کوم چې انټر نیورون دی نو دا اصل کې یو قسمه کنیکټر دی د چا په منځ کې دا چې کله د سنسري نیورون او موټر نیورون خپل منځ کې ملاویږي نو دی ډایرکټ نشي ملاوي دی د دې په منځ کې ورته اسوسییټ نیورون ولګي نو یو قسمه کنیکټر وي نو هغه د سنسري نیورون او موټر نیورون په خپل منځ کې کنیکټ کی نو دا درې قسمونه د نیورون او سیوایو کتاب کې نمبر 1 دی سنسري نیورون کیری نرو امپلسز فرام سنس organs ears, eyes, skin, tongue, nose, etc. with central nervous system وی سنسری نیورون چې کوم دی نو دا نرو امپلسز وړي سنس organ طرف ته مثلا کم ایرز آیز سکن ټنګ نوز ایټسټرا سنسری نیورون دغه طرف ته نرو امپلس وړي نرو امپلس ته وی پیغام ته وی ما تاسو ته مخکې ویلو چې نرو امپلس هغه پیغامات دي کوم چې دماغ ته زی نو سنسری نیورون کوم نیورون دي کوم چې د باډي نه برین یا سپاینل کارډ ته کم نیورون کم میسیجز وړي نو هغې ته سنسري نیورون وي د پیج نمبر 8 ته راوړېدم او زمونږ دویم نمبر قسم د نیورون چې کوم دی نو هغه د موټر نیورون ټیک امپلسز اوے فرام سنټرل نروس سسټم ټو د افیکټر مسلز اینډ گلینډز وی دا موټر نیورون اصل کې دا پیغامات واپس د سنټرل نروس سسټم نه وجود ته راوړي چې کوم افیکټرز دي مسل او گلینډز هغې ته راوړي نو د موټر نیورون کار دا دی چې دی به میسیجز یا نرو امپلسز به دی واپس وجود ته راوړي دریم نمبر اسوسییټیو یا انټر نیورون اسوسییټیو نیورون پریزنٹ ان دی سنټرل نروس سسټم link the sensory and motor neuron they analyze the message for proper response وی اسوسییټیو نیورون چې کوم دی نو وی دی په سنټرل نروس سسټم کې وي ټیک شو او د کار دی چې سنسري او موټر نیورون کوم چې د دې نه مخکې د دوه قسمونه مونږ وینو د دې منځ کې چې کله د کنیکشن ضرورت وي نو دې پکې د کنیکټر په تور باندې منځ کې کیږي او هغې له کنیکشن قایم وي نو خو دې کې دا یو خبر یاد ساته چې اسوسییټیو یا انټر نیورون چې کوم دی د دوانه د یو سیز نوم دی اسوسییټیو ورته هم وي او انټر نیورون ورته هم وي صحیح شو نو اسوسییټیو نیورون یا انټر نیورون چې کوم دی نو دا صرف په برین او سپاینل کارډ کې وي دا نور دوه قسمونه دا په انسان په ټول وجود کې وي او دا اسوسییټیو یا انټر نیورون دا صرف د انسان په برین او سپاینل کارډ کې وي کار یې څه دی کار دا دی چې دغه نور دوه قسمونه چې کوم سنسري او موټر نیورون دي دوی چې کله خپل منځ کې د رابطې ضرورت وي د کنیکټ کېدو ضرورت وي نو دا اسوسییټیو نیورون پکې منځ کې شي او دی پکې د کنیکټر کار وکړي او هغې یو بل سره یو ځای کړي لاندې په دې پکچر کې تاسو وګورئ د اسوسییټیو نیورون خولې دی په دې کې چې کوم دی نو لاندې موټر نیورون دی او بره سنسري نیورون دی او منځ کې پکې اسوسییټیو نیورون لګېدلی دی نو د هغې دواړو کنیکشن یې قایم کړی دی ټیک شو نو دا د نیورون درې قسمونه اوس لاندې مونږ بل ټاپک دی پیج نمبر 8 او ټاپک دی ورکینګ اف نروس سسټم د نروس سسټم څه کار دی نو په دې خو مختلف مونږ چې کله نه دا ټاپک شروع کړی دا یونټ شروع کړی دی نروس سسټم مونږ وایو نو په هغې کې په دې ورکینګ اف نروس سسټم د نروس سسټم کار څنګه کوي په دې باندې ما کافي خبره کړې او دا خو اوس زمونږ په ذهن کې شته خو کتاب کې دي نو اوس په دې سره ووایو
نروس سیستم کوارډینیټس آل باډي فنکشن. وی نروس سیستم د انسان د ټول وجود کارونه چې کوم دي د هغې په منځ کې کوارډینیشن کوي، یو بل سره ملاوي. It also detects the changes in the environment and produces responses to the changes. وی دا د انسان د وجود نه بهر په ماحول کې چې کوم چینجز کیږي، کوم تبدیلی کیږي، نو هغه هم ډیټیکټ کوي او هغې دپاره ریسپانسز یا جواب ورکوي. انسان وجود ته چل ښیي چې ته به څنګه چل کې، او دا یخني د بهر یا ګرمي ده یا اور دی یا ګرم سیز دی، دې سره به څنګه دا به هینډل کې. ټیک شو. بیا د any change in the environment, external or internal, that can be detected by a receptor to initiate a nerve impulse is called a stimulus. وی یو داسې تبدیلی چې په ماحول کې وشي او هغه تبدیلی ته stimulus وي. نو وی هغه تبدیلی چې کله مطلب تبدیلی به زه واخلم فار ایگزامپل یخني د بهر، نو ستا وجود په د سکین په د چمړه د پاس وي ریسپټر وي. داسې مثال دی لکه سکینر چې څنګه یو څیز محسوسول، لکه دا ریسپټر کار څه دی چې دی به د بهر ماحول محسوسوي، د هغې ګرمي، یخني، د دې نه علاوه چې نور کوم د ماحول چینجز دي، تبدیلی دی به محسوسوي. نو د انسان په وجود په چمړه باندې ریسپټر وي، هغه ریسپټر هغه چینج، هغه ګرمي یخني محسوسه کړي. او بریکټ کې ورسره بیا لیکلي هم دي هیټ، کولډ، ساوند، پریشر، ویوز ایټسټرا. وی دا هغه چینجز دي چې دا وی بهر د انسان د وجود نه. انسان په سکین باندې یو خاص قسم ریسپټر لګېدلی وي. ریسپټر مطلب د انسان چې وجود د سیلز نه جوړ دی، د سیلز د پاسه سیل بس داسې ووایي چې په سیلز کې ریسپټر وي، او هغه ریسپټر د انسان په چمړه چې کوم ریسپټر لګېدلی وي هغه د انسان د وجود نه بهر ماحول کې چې کوم قسم تبدیلی هم کېږي، یخني وي، ګرمي وي، هغه محسوسوي. ټیک شو. نو دغه د انسان په چمړه د ریسپټر هغه بهرنی بهر چې کوم سټیمولس وي، سټیمولای وي، وی هغه محسوس کی. زه پیج نمبر 9 ته راوړېدم او ګورو چې مخکې څه کېږي په دې پروسس کې. د سپیشل ارګنز ټیشوز آر سیلز ویچ ډیټیکټ سټیمولای آر کالډ ریسپټر. وی دا چې کوم په چمړه باندې سپیشل ارګنز وي یا ټیشوز وي یا سیلز وي، وی هغې ته ریسپټر وي کوم چې بهر ماحول محسوسولی شي. مطلب د انسان په چمړه هغه څیزونه کوم چې بهر ماحول محسوسوي نو هغې ته ریسپټر وي، او دا انسان په ټوله چمړه باندې هر ځای باندې موجود وي. ټیک شو. نو د انسان په وجود باندې چې د بهر نه څه څیز هغه اثر کوي نو هغه دا ریسپټر محسوسوي. فار ایگزامپل د چا ګوته کټ شي، چاړه پرې راخ شي، خوږ شي، نو هغه د اول د ټولو نه اول دا ریسپټر په چمړه چې کوم دی لګېدلی وي او هغه دا محسوس کی. With the sensory neuron carry the message stimuli in the form of nerve impulses from the receptor to the central nervous system. او بیا وی هغه ریسپټر چې هغه چینج محسوس کی، وی د هغې دپاره یو پیغام جوړ کړي، د هغې نه یو پیغام جوړ کړي. فار ایگزامپل د چا په لاس باندې چاړه راښکې شوه، خوږ وینې شو، خوږ شو، نو ټول نه لومبې چې د هغه په سکین کوم ریسپټر وي هغه د دې باره کې پیغام ولیکي چې یاره داسې داسې حساب دی، چاړه دا راښکې شوه، سیلز یې کټ کړل، چمړه یې کټ کړل. ټیک شو. او هغه ریسپټر بیا څو کړي، هغه یو پیغام کریټ کړي، نو په هغه پیغام کې دا هر څه ولیکلی شي. ټیک شو. دا کومه خبره چې مو وکړه چې څه چلو شو، نو هغه ټوله خبره ولیکلی شي، شکایت ولیکلی شي، او هغه بیا چا له ورکړي، هغه وی بیا سنسري نیوران له ورکړي چې دا چېرته ورسوه، برین او سپاینل کارډ له ورسوه. دغه وخته پورې لا ته ځان نه خبر نه یې، ته خوږ شوی نه یې، ته به درد نه محسوسوې، ته به هېڅ پته نه لګي، ځکه چې لا برین خبر نه یې، نو چې برین ترسونی خبر نو ته به لا خبر نه یې. ټیک شو. هغه ریسپټر شکایت کریټ کو، یو پیغام یې کریټ کو، هغې سنسري نیوران له ورکو، هغه لاړو دماغ او سپاینل کارډ حرامې مغز ته یې ورسول، چې کله برین ته هغه خبره ورسېد هغه، نو بیا څه چلو شو، د سنټرل نروس سیسټم پروسس د میسیج اینډ ټرانسمیټ د نرو امپلس ټو موټر نیوران. وی دا نروس سنټرل نروس سیسټم چې کوم دی، په سنټرل نروس سیسټم چې دوی کله راشي ماته ته ویلو نه بسي برین او سپاینل کارډ. نو وی دا سنټرل نروس سیسټم پروسس کی هغه میسیج، دا برین او سپاینل کارډ پروسس کی هغه میسیج او ټرانسمیټ یې کی چرته دا پیغام ټرانسمیټ کی ورکی چاله موټر نیوران لا. موټر نیوران دی موټر مونږ چې دینه مخکې وي د موټر نیوران کار څه دی چې دی به د برین او سپاینل کارډ نه واپس یې کې میسیج راوړي. د اوړو دپاره سنسري نیوران و چې دماغ او برین او سپاینل کارډ ته به پیغام څوک رسي، اب سنسري نیوران رسي، او واپس به څوک راوړي، موټر نیوران به راوړي. دوی هغه دماغ چې په پروسس وکړي نو هغې نه پس ته پېښ شي چې یاره دا خو مطلب زه خوږ شومه، چاړه راښکې شوه، یا زما وجود هغه زما سکین کټ شو. The motor neuron carry the nerve impulses to the parts of the body which produce responses. هغه موټر نیوران له چې دماغ واپس هغه میسیج ورکړي نو هغه د انسان چې کوم ځای ورته برین خولی وي ډایرکټ کړي وي چې ته هغه ځای له ورسو، د لاس مسلز له ورسو، یا چې څه ورته دماغ اورډر کړي وي نو هغه موټر نیوران هغه پیغام هغه ځای ته راورسوي، هغه ته وښایي چې دماغ دا وایي چې په دې لاس باندې چاړه راښکې شوه، دا کټ شو، نو ته د مدد وکړه، نو دا بل لاس ورشي د هغه مدد له هغه ځای زر
کلک ونیسي. صحیح شو. such part are called effector. او دا بل لاس چې دغه مدد لورغی چې هغه ځای کلک ونیو هغه وینې شوی ځای نو دا بل لاس چې کوم مدد لورغی دی ته وي افیکټر وي. ټیک ده کنه. نو کوم په انسان په وجود کې هغه کارونه چې کوم جواب ورکوي کوم کار کوي د مسلې نه پس چې کوم کار کوي د چین نه پس چې کوم کار کوي د دماغ په اډر چې کوم کار کوي او د بلې حصې مدد کوي نو هغې ته څه وي هغې ته افیکټرز وي. نو دا ټول ورکینګ اف نروس سیستم او که زه تاسو ته دې خلاصه ووایم نو هغه دا ده چې د انسان د وجود نه بهر یا د انسان د وجود کې دننه چې کله یو څه چینجز راشي او هغه د ټول نه لومبې وي د انسان په چمړه باندې چې کوم ریسپټري وي نو هغه چینج محسوسوي. ټیک شو که نه. او دا الله تعالی سپیشل دی دپاره لګولي وي چې دی به دا چینج محسوسوي. د هغې نه بعد چې کله هغه چینج محسوس کړي نو هغه یو پیغام جوړ کړي په هغه کې د هغه چینج باره کې د هغه تبدیلۍ باره کې ټول ډیټیل ولیکي چې داسې حساب و یخني وه ګرمي وه یا څه چلو نو هغه ټول ډیټیل په یو میسج کې ولیکي هغې ته نرو امپلس وي او هغه نرو امپلس ورکړي سنسري نیوران له چې دا دماغ او سپاینل کارډ ته ورسوه. برین او سپاینل کارډ ته سنسري نیوران هغه پیغام ورسوي برین او سپاینل کارډ یې پروسس کړي هغه یو اډر جوړ کړي یو جواب جوړ کړي چې دې سره به څه کې هغه ټول ډیټیل هغه یو میسج جوړ کړي په هغې کې ولیکي اډر جوړ کړي هغه بیا هغه طرف نه موټر نیوران له ورکړي ځکه چې راوړو کار د موټر نیوران دی هغه موټر نیوران چې کوم دی نو هغه د وجود هغه حصې ته واپس راورسي او هغه ته چلو ښیي چې دې سره به څه کې نو دا ټول د ورکینګ د نروس سیسټم کار داسې کوي. بس دلته بس کوو. د خدای په امان.